د نړۍ نورو هیوادونو په شان پاکستان کې هم کورونا وایرس تیزی سره په خوریدو دی او حکومت د دې وایرس مخنیوي لپاره سخت ګامونه اعلان کړي، خو بلخوا په دا رنګ د خلکو یو ځای کېدل د ضلعي انتظامیې اعلان شوي سنجیده ګامونو حقیقت په ډاګه کوي. یو خوا که ضلعي انتظامیې د قانون 144